بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ د نن ورځې درس د ایکس توری ده او د هغه اړوند لغتونه وایي. words for x د ایکس لپاره لغتونه مونږ مخکې لکچر کې ویلي چې ایکس د ایکس آواز ورکوي، خپل آواز ورکوي، او هر کله چې د جملې په سر کې استفاده شي په هغه وخت کې ډیری وخت زاید تلفظ کیږي، لکه زایلوګراف، زایلوګراف، زینوفیل، زینوفیل، زینوفوب، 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 اگزام، اگزام، اگزامپل، example. زایلوګراف لرګي نه حقاقي په لرګي باندې حقاقي کول، زینوفیل بیگانه پرست، زینوفوب له پردیو یریدل، اگزام ازموینه، اگزامپل بیلګه. X Y L O G R A P H زایلوګراف. X E N O P H I L E زینوفیل. X E N O P H O B E زینوفوب. E X A M exam EXAMPLE example. لکه څنګه چې مونږ په تیر لیکچر کې ویل چې زموږ د لومړي کتاب د ګرامر برخه پای ته رسیدلې او موږ کنورسیشن وایي. نو موږ په کنورسیشن کې تیر ورځ هلو او ګډ مارنینګ، ګډ آفټرنون، ګډ ایونینګ، ګډ نایټ ولوستل. اوس راځو هاو آر یو، څنګه یې تاسو، یعنی هاو څنګه آر یې یو تاسو. I am fine thanks، زه ښه مننه. I زه ام یم fine ښه، thanks مننه. What is your name؟ ستاسو نوم څه ده؟ What څه is the your ستاسو name نوم څه ده ستاسو نوم؟ My name is غفار، زما نوم غفار ده. My زما name نوم is ده غفار، غفار. What is your father's name؟ ستاسو د پلار نوم څه ده؟ What څه is the your ستاسو father's د پلار، که father وی غلط ده، father's د پلار name نوم. My father's name is Ali. My زما فادرز د پلار نیم نوم از ده علي، علي زما د پلار نوم علي ده. نو دا زموږ د نن ورځې درس په دې هیله چې د خوښۍ وړ مو ګرځېدلی اوسیږي، بریالي واوسیږئ.